جعلنا لفظ الصعيب في حديث ابن عمر رضي الله عنهما عاما فيما يحله. ما تنمخ كده خبر ذكر كلاش وحكمه وجود ما استعير له خاصا كان أو عاما. مجاز حكم او اثر مرتبا ثبوت د هغه سره چې دې استعاره شوی داغه لپاره دا غوښتل شوی داغه لپاره په سوال عام ده که خاص او که عام دا احناف په نسبانه سرنګ چې په حقیقت کې خصوص او عموم راضی نو په مجاز کې هم خصوص او عموم راضی او د امام شافعی رحم الله په نسبانه مجاز کوم کې د وجه د ضرورت نه دې ته ضرورت کې دیشي نو ضروریات چی او هم مقدری په قدر د ضرورت د دې وجه نه غوی ضرورت په خاص باندې پوره کیږي عام ته پکې حاجت نشته نو مجاز به فقط خاص راضی او عام به نه راضی په دې باندې وسته پرې کوي ولې هاذا د دې وجه نه چې مجاز زمونږ په نسبت باندې عام هم راتلی شي نو ګرځول دې مونږ لفظ د سوا په دې حدیث د ابن عمر رضی الله عنه کې عام په هغه څه کې چې هغه واقع کیږي په دې سوا کې ای لاجل ان المجاز یکون عاما دا د هاذا غم شر له ته اشاره وکړه اشاره وکړه چې لهذا کلام اجلیه ده او ان المجاز یکون عاما دا مشر له ده هاذا شو د دې وجه نه چې مجاز عام راتلی شي نو ګرځول دې مونږ لفظ د سوا فی حدیث رواه ابن عمر هلته ویلو په دې متن کې چې فی حدیث ابن عمر نو اشکال چې حدیث خود ابن عمر رضی الله عنه دی حدیث خود نبی علیہ السلام دی نو دې ته حدیث نسبت ابن عمر ته ولې شو دی نو د دغه وجه بیان کړه چې دا اضافت اعلامی دی او دا د ادنا مناسبت غواړي په منځ مضافر مضافر الیه کې دلته مناسبت شته ده هغه حدیث رواه ابن عمر چې نقل کړی د اغیل ابن عمر رضی الله عنه عن الرسول علیه السلام د نبی علیه السلام نه د رسول علیه السلام نه وهو قوله هغه دا قول د نبی علیه السلام دی چې لا تبیع الدرهم بالدرهمین ولا الصاع بالصاعین مخر سوی تاسو یو درهم په دوو درهم باندې او مخر سوی یو صاع په دوو صاع باندې وس دا صاع چې ده د دې یو معنا حقیقی ده او یو معنا مجازی ده معنا حقیقی اغا لوخه ده اغا خشب منقوره اغا لرګه چې هغه به اوتو گله شو دا غنه به یو لوخه جوړ شو نو هغه لوخه ته مراد ده دای معنا حقیقی ده او معنا مجازی هغه شی چې په دې کې غرزول شي چې هغه جوار دی غنم دی وربش دی وریج دی کجوری دی او دارنګه وس کې دی نو دا مساله د ورستو ری ذکر کوي چې معنا حقیقی او معنا مجازی دواړه په یو ځل باندې نشي اراده کېده او د سیم نشي کېدای چې د لفظ نری معنا حقیقي اراده نشي او معنا مجازي د اراده نشي او خبره خامه خیر اراده کیږي دلته به د خبره باندې اتفاق دی چې معنا حقیقي نه د مراد معنا حقیقي متروکه ده د سوانه اغزاد د سوانه د مراد چې غلو خیره اغلرګې چې توګلې شوی بلکې به د اتفاق دی چې د یو لرګې څوک په دوو لرګو باندې خرڅي نو خرڅول شي یو طرف ته یو اوګې ده یو لو خیره بل طرف ته دوه دي او دا یو څوک په دوه بار خرڅي نو خرڅول جایز دي نو دا دلیل د دې شو چې معنا حقیقي دلته نه ده مراد معنا حقیقي متروکه ده مراد معنا مجازي ده وس معنا مجازي چې ده نو دا به عامه یو که خاصه به امام شافعي رحم الله وایي چې دا خاصه ده دې نه مراد صرف مطعومات دي هر هغه شی چې هغه د خوراک سره تعلق ساتي او د احناف په نسبت باندې دغه معنا مجازي عامه ده که هغه مطعوماتي او که غیر مطعوماتي نه خوراک سیزونه وي که د دې نه علاوه بل شی لکه چونه شو مثلا یا بل یو سیز چې هغه د خوراک نه وي او په اوږې باندې پیمانه کولی شي د احناف په نسبت باندې معنا مجازي
که عموم راتلی شي نو دلتم پکې عموم ده او امام شافعی رحم الله په نسبت باندې پدې کې عموم نه ده بلکې فقط مطعومات ته مراد دي. عاما فی کل ما یحل الساع و یجاوره دا عام ده په هر هغه څه کې چې هغه واقع کیږي په اوږي کې و یجاوره دا هغه مجاور واقع کیږي دا و یجاوره د معنی دا اشکال له چر دې ذکر کول ورست رما یحل نه دا لغو مستدرک دی ځکه حلول چې په یو څیز کې راشي نو هغه کې مجاورت خامخای نو دې ذکر کول ته ضرورت نشته. جواب دار چې دا عطف تفسیر دی دې یحل لپاره. اشکال دار چې عطف تفسیر خو ده په د ابهام لپاره ده په وهم لپاره دلته دې عطف تفسیر نصرنګ د په وهم مراد ده. جواب دار دی چې د په وهم په دې کې د سره چې حلول چې ده دا په دوه قسمه ده. یو حلول سوریانی ده او دویم حلول توریانی ده. حلول سوریانی دي ته چې دا یو شی په دې بلکې حال شي په داسې طریقې سره چې د دې یو یو جز داغې د یو یو جز سره خلط شوی دې دواړو کې امتیاز د یو بل نه نشي راتلی په اشارت حسي کې. یو ته چې اشاره کوي نو دا بیعینه هغه بل ته اشاره ده لکه حلاوت چې حال دی په عسل کې خوږوالی حال دی په گبین کې گبین محل دی خوږوالی حال دی خدا خوږوالی په دې گبین کې داسې خلط شوی دی چې دا هغې په هر هر جز کې دې سرایت کړ دی په هر جز د گبین کې جز د خوږوالی دی. که ته گبین ته اشاره کوې نو حلاوت ته ورسره هم اشاره کېږي او ته حلاوت ته اشاره کوې نو هغه گبین ته ورسره هم اشاره کېږي دا یو بل نه جدا کېږي نه. دې ته حلول سوریانی وایي چې دا حال سرایتو کې په محل کې په هر هر جز د هغې کې. دویم حلول توریانی دی چې یو شی په بل کې حال دی خو د هغې په هر جز کې سرایت نه دی کړی اشارت حسی کې دی یو بل نه جدا کېدای شي لکه اوبه چې په یو لوښي کې په لوټه کې یا په بل لوښي کې واچولی شي نو دا اوبه حال دی او دغه لوښی محل دی خو دې د هغې په یو جز کې سرایت نه دی کړی اشارت حسی کې دی یو بل نه جدایي. بیا اصل په حلول کې حلول سوریانی دی دای پرد کامل دی نو دلته دا وهم چې کېدای شي د حلول نه به هم دغه فرد کامل مراد چې حلول سوریانی دی په سوا کې خدا نشي راتلی نو ده ورپسې دا بل لفظ ذکر کو چې ویجاوره دا به حال په دې طریقې سره چې دا به صرف د هغې سره مجاور واقع کېږي په هغې کې په هر یو جز کې سرایت نه کوي حلول سوریانی دی نه دی مراد د دې لپاره دا لفظ ذکر کو چې ویجاوره لأن الحقیقة لیست بمرادت اتفاقا په دې مقام کې حقیقت نه دی مراد دا اتفاقی خبره ده چې معنی حقیقت دلته مراد نه ده. ولی اذ نفس السواع اغه نفس سوا ذات د سوا الذي يكون من الخشب چې کوم د لرګي نه يجوز بيعه بسواعين دا غي بيع په دوه سواعين جائز ده په شريعت نو فلا بد ان يكون مجازا لا بد د دې نه چې دا د مجاز شي د اغه سنه چې هغه واقع کیږي په دې کې په شافعي رحم الله يقدر امام شافعي رحم الله مقدر کوي لفظ د طعام فقط اي لا تبيع الطعام على حال في السواع بالطعام الحال في السواعين لأن المجاز لا يكون إلا خاصا ونحن نقدر ومنك مقدر كو كل ما يحل أرغ شيء جغا واقع كيك إيه لا تبيع الشيء المقدر مخر سوي تاسو أغا شيء جغا أنداز كرا شوه ده بسو عيني پا دو سوا عسرا سواء كان طعاما أو غيره برابر خبر ده كاغا طعامي وكا غير طعامي من خر سوي پا أغا شيء باني جغا أنداز كرا شوه پا يو سوا هذا ما قالوا اصولین دغه خبره ذکر کړل دا مشهور خبره ده. وقد اعت رضا علیه بالتلوی اعتراض کړی شوی دی په دې باندې په تلوی کې په دې خبره باندې چې دا کومه خبره چې مخکې ذکر شوه چې مجاز د احناف په نسبت باندې خاص هم راتلی شي او عام هم راتلی شي او د امام شافعي رحم الله په نسبت باندې خاص راځي او عام نه راځي عموم په مجاز کې د امام شافعي رحم الله په نسبت باندې نه رسېږي نو په دې خبره اعتراض شو دی چې بأن عدم القول بعموم المجاز افتراء علی الشافعی رحمه الله لم نجده فی کتبه دا عدم قول په عموم د مجاز دا افتراء ده
دروغ جوړول لب امام شافعی رحم الله موږ دا کتابونو کې دا نه دی مونږ دی پتہ لوی کې دا خبر ذکر کړ دا علامه طبرزانی سے وای چې دا امام شافعی رحم الله باندې افتراء ده چې د عموم د مجاز نه منی موږ دا کتابونو کې دا خبر نه ده مونږ دی او اما تقدیر الطعام فی الحدیث په دې حدیث کې چې هغه تقدیر الطعام لفظ راو باسن فبناء على ان الطعام علت لحرمت الربا عنده داخل دی وجنه چې طعام داغه په نسبت علت د حرمت د ربا لپاره ده نه دی وجنه چې کنه دا مجاز خاص دی او عام نه ده فلا يحرم التفاضل فی الجس والنورا نو حرام بنه تفاضل په چونه کې او په قلائی کې لا بناء على ان المجاز لا يعم دي وجنه نه چکنه مجاز عام نه بلکې دي وجنه چې علت د حرمت د هغه پرېزبانی تو عام ده خو باز ویل چې عدم وجدان د علامه طبرزانی دا دلیل د عدم نه ده چې دا یو خبره نه مندلی نو هغه په نفس الامر کې نه دی د دې نه مندلی نو رسولونه د مندلی چې هغه ته نسبت دې خبره کوي دویم دا چې باز لسی ویلی چې دا د امام شافعی رحم الله نه دی نقل لیکن د امام شافعی رحم الله ځین مقلدین نه نقل لبعض اصحاب د امام شافعی رحم الله دا خبره ذکر کړل چې په مجاز کې عموم نه دی صحیح والحقیقه لا تسقط عن المسمى بخلاف المجاز حقیقت چې نه معنا حقیقی دا نه ساقطیږي د مسمى نه خلاف د مجاز نه چې دا ساقطیږي د مسمى نه مطلب درې دار ہے یو لفظ چې کومې معنا د پاره وضع شوی هغه معنا د دې معنا حقیقي د هغې نفي د دې نه نهی صحیح ثبوت صحیح خو نفي نهی صحیح او کومه معنا مجازي چې هغې کې ثبوت هم صحیح او نفي هم صحیح لکه مثلا اسد دی دا وضع شوی د حیوان مفترس د پاره نو دغه حیوان مفترس ته دا ویلی شي چې دا اسد دی خود دې نبی نشه کولای چې دا لیس به اسد دی چې دغه حیوان مفترس ولاړ ته ویل چې دا اسد نه دی او د دې استعمال چې پر رجل شجاع کې وشي نو رجل شجاع ته دا هم ویل شي چې هاذا اسد او نبی دې هم کولای شي دسم ویل شي چې هاذا لیس به اسد هاذا اسد نو معنا څه فی الشجاعت او هاذا لیس به اسد معنا فی الحقیقت وی هاذه علامه لمعرفه الحقیقه والمجاز دام علامه ده د بار د پیژندلو د حقیقت او د مجاز والمراد مراد پر سردار چ ان المان الحقیقی معنا حقیقی چ د لایس کوتو د انس حقیقی کی ولا ينتفي او نن نفي کی عما صدق عليه د اغه سنه چ باغی من صادقی کی بخلاف المان المجازی بخلاف د معنا مجازی دا فانه يصح وای کدا صاحب ا يصدق عليه چ دا صادق ش باغی باندې و يصح دام سید عین فی انه چ دا غنه نفي کړش یقال للاب اب چ دے نو دې اطلاق پفلار باندې کیږي او پنیک باندې کیږي خو د پلار د پاره د دې وضع شو دا نو اطلاق د اب په پلار باندې دا حقیقت ده نو ته دا ویل شي چې هاذا اب خو نه پیته نشي کولای چې هاذا لیس به اب او د اب اطلاق په نکما نه چې وشي دا مجاز ده نو هغه ته دم دا میره شي چې هاذا اب دا اب ده او دا وته میره شي چې هاذا لیس به اب ويقال للاب اب ولا يصح ان يقال خدا نه سي کې چې دسي ویل چې انه لیس به اب بخلاف الجد بخلاف الجد فانه يصح ان يقال انه اب ويصح ان يقال انه ليس باب وكذا الهيكل المعلوم ده غرنګه هيكل معلوم هغه شکل معلوم چې يصح د زمري شکل يصح ان يقال دام سوي له جو ویل شي عليه باغه باندې دا حمل کړ شي باغه باندې چې انه اسد او ولا ينفي عنه دان نبي کیږي دا نه چې بانه يقال انه ليس باسد بخلاف الرجل الشجاع فانه يصح عليه دام سيدا ان يقال انه اسد چې دا اسد ده او ان يقال انه ليس باسد دام سيدا ومتى امكن العمل بها سقط المجاز تر سو پر چې عمل په حقیقت باندې ممکنو نو مجاز به ساقطي دا لفظ وزن چې رکبه معنا د پارشی هغه معنا حقیقي په مجاز کې استعمال کیږي د علاقه او د مناسبت په وجه نو تر څو پورې چې حمل کول د لفظ په معنا حقیقي ممکنو نو سرورت په مجاز ته نه کی او کله چې حمل کول په معنا حقیقي ممکن نو نو بیا به سرورت مجاز ته کی وهذا اصل كبير لنا دا یو لوی اصل دی یو لوی قاعده ده زمنګ د فاره يتفرع عليه كثير يتفرع عليه تفرع کولای شي په دې باندې كثير من الاحکام دې حکمنا اي ما دام
امکن العمل ترسو پوری چی ممکن عمل و مانا حقیقی بانی سقط المانا المجازی ساقط و مانا مجازی لأنه مستعار ذکر مانا مجازی چراف مستعار دا اول مستعار لا يزاحم الاصل دا اصل که مستعار لہو دے مانا مجازی مستعار لہو دا مستعار چرے اغدا لفظ دے خودلتا غلہو سلح حضب دا اختصار دا پارا مانا مجازی مستعار لہو دا او مستعار لہو چی اغلا يزاحم الاصل مقابلہ دا اصل سر نشی کوالے نو فیکون العقد لما ينعقد دون العزم وی با عقد دا اغد سر پارا چی اغا منعقد دے دون العزم ند عزم دا پارا عقد با پمانا دا منعقد سر ای پمانا دا عزم او دا قص سر بانی سمت لب دے وی اے یکون العقد المذکور فی قوله تعالی وی با اغا عقد چی مذکور دے پا دے قول دا اللہ تعالی کی چی ولیکی یعاخذکم بما عقدتم الایمان دلتا عقد ذکر کردے عقدتم الایمان محمولا علی ما ينعقدو دا با محمولی پا اغا قسم چاگا منعقد دے وہو المنعقد تو فقط چاگا یمین منعقد دے فقط دے دین فقط یمین منعقد مراد دے او یمین غموس تین دے مراد لأنہو حقیقت ذکر دا حقیقت دے لأنہو حقیقت حاضر لبز دا یمین منعقد حقیقت دے لپس دے دون مانا العزمی نمانا دا عزم مانا دا عزم چدا اغا حقیقت دے لپس دے مانا حقیقی دا حتی یشمل الغموس تردی چدا یمین غموس تم شامل شو منعقد جمعان دوارو تشامل شو لأنہو مجاز و مذکر عزم چدے دا مجاز دے والمجاز لا یزاحم الحقیقت او مجاز مقابل دا حقیقت سر نشکوالے دا دی سمت لب دے و تحقیقه ان الیمین سلاسن حقیقت دا تحقیق دے او تفصیل دے دا دے چھے یمین پا دری قسم رے قسم پا دری قسم رے لغون و غموسن و منعقدتن یو یمین لغو دے یو یمین غموس دے یو یمین منعقدہ دے یمین لغو ستے میں لکھی گی دے پا تفسیر کی دو قول دی یو قول پا کدا دے چھے یمین لغو دے تو ہے چھے پا تیرہ شو زمانہ کی یو کار شو دے مثلاً او دستا دا خیال لے چی دا کار ندے شوے یقین دی دا لے چی ندے شوے او تا دا آگی پا نکی دو بانے قسم ہوگی یا آگا کار نی شوے اس تا یقین دا لے چی شو دے او تا دا آگی پا کی دو قسم قسم ہوگی چی دا کار شو دے خوستا یقین دا چی شو دے خوپا نفسول امر کیا آگا شوے نی دیتا یمین اللہ ہوئی پا دی بانے چی مواخذہ نشتا او دویم قول پا که داره چه یمین اللہ غنی تا وی چه اصل سڑی پا خلبانی واللہ او باللہ جاری داره خبر سردالا پزوی قصد قسم نی کرده خو دای یو تکیا کلام گرزی دلی اره خبر چه کئی نو داغی سرا واللہ وی یا باللہ ور سرا وی نو دیتا یمین اللہ وی پا دی باری مواخذہ نشتا یمین غموس دیتا وی لیکی گی چه تیرا شو زمانہ کی یو کار شو دے تا تا خبتا نچی شو دے او تا قسمو کی چدا ندے شو دے یا مثلا یو کار نئی شو دے تا تا خبتا نچی ندے شو دے او قسم پا دیو کی چدا شو دے نو دیتا یمین غموس وی او یمین منعقدہ دیتا وی چی پراتلون کی زمانہ کی دا یو سیز دا کولو نتا قسمو کی چدا کار بزن نکوم یا دس قسمو کی چو کوم بای نو دیتا یمین منعقدہ وی لیکی یمین لغو چرے باقی کی اس نشتا یمین منعقدہ چرے دے باقی کی بری شو دی سویلو چرا کار بزا کوم آوانگا کار وکو نو خبر ختم را باقی کی بری دے بے اس نشتا او کوئی نکو یہ ویلو چرے نبائی کوم او بے وکو نو دے بیا حانس دے چکل حانس شو نو پا تقدیر دے حنس بانے بیا پا دبانے کپارا لازمی کپارا بور کئی او که حانس نشو بری شو خو بے پی اسم نشتا یمین غموس کی دا احناپو رشعبی و اختلاف تے دا احناپو پنزبانی پا دے که کفارہ نشتا پا دے بانے دا سڑے گنانگار دے آخیرہ کی قیامت کے بدل دے سزا ورکولش کتوبہی ورنویستا او دے امام شعبی رحم اللہ پنزبانی سزا پر ورکولشی او کفارہ پر ملازمہ دا نو دویز ہے کہ وست دا غا آیات کے ولیکی یواخذکم بما قدتم الایمان احناپ وی چی دلتا
فقط یمین منعقدہ مراد دے، عقد نہ مراد یمین منعقدہ دے، او اگر کم عزم چہ دے یمین غموس سر متعلق دے اگر دلتا نہ دے مراد، اگر معنی مجازی دے. تو یہ تحقیق دلے دار چہ یمین پر دری قسم دے لغو غموس منعقدہ، فاللغو یمین لغو دلتا صرف دائیو تعریف راغست دے اگر دار چہ ایح لپا علا پیل انمازن چہ قسم کی افسرے پر یو کاربانی چہ غطیر شوئی کازبن پدا سے حال کے چھتے دروغ جنی پدے قسم کیا اگر نہیں شو دے وچھ شو دے یا شو دے وچھ دے خوزوان نن انہو حق کنددگ گمان غالب گمان یا یقین دار چھتے پدے کے پہاں قبان دے ندا یمین اللہ وشو ولا اسم پیہ ولا کفارتا پدے کے لئے اسم شتا ونبے کے کفارشتا یمین غموس تتوی ایح لبا لافیل المازن قسم کی اتن پتے رشوی کار بانے کازبن دا سحال کی جدید دروغ جنی و عمدہ نکڑے خوطا پتہ جلاکار ندے شو قسم کی شو دے یا بالعکسی و پیل اسم دون الکفارت عندنا دا احنا پر بنیز بدے کہ گناہ دے و کفارہ پر کنشت دے عند شابی پیل کفارت حیزن دا اگر بنیز بکی کفارم دا والمنعقدت و یمین منعقدت دے وچی قسم کی اتن پر یوراتون کی کار باننو پر انحنا سفی ہی یجب الاسم والکفارہ کدے پر ایک حانش شون گناہگار دے و کفارہ پر لازم دا جمعان بالاتفاق دا احنا پر شعبی دوار پر نزبانی وَذَلِكَ لِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى ذَكَرَ هَذِهِ الْمَسْأَلَةَ اللہ تعالیٰ دا مسئلہ ذکر کرنے دا پا دو زائینو کے پا قرآن کریم کے فقال پی سورت البقرہ تھی سورت بقرہ کے دسی ویلی چلا يُعَاخِذُكُمُ اللَّهُ بِاللَّغْوِ فِي عَيْمَانِكُمْ وَلَاكِ يُعَاخِذُكُمْ بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ دلتا دسی الفاظ ذکر دی وَلَاكِ يُعَاخِذُكُمْ بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ وقال في سورة المائدة في سورة المائدة كي ولي دي عيوزه دا ولكي يؤاخذكم بما قصبت قلوبكم فعيوز كي دي پا زيبان دي عالتا دي سيال پاس ولي چه ولكي يؤاخذكم بما عقدتم الايمان وكفارته الآية نفش شافعي رحم الله يقول امام شافعي رحم الله دي سوئي چه بأن قوله بما عقدتم الايمان معناه دي معنى ومعنى بما قصبت قلوبكم واحد دي دوار يو معنى دا نبایش ملو کلل آیتین دادوار آیتون بشامل شی غموس او منعقدہ جمعان دوارو تھا والمواخذت بالمائدتی او دا مواخذت چی دار پا صورت مائدہ کی خمقاید دا پا کپارے سرا نبا تحملو علیہ المواخذت المطلقتو اگا مواخذ مطلقہ با ہم پا دی بانے حمل کرنش المذکورتو بالبقرہ امام شافعی رحم اللہ ویچی ہوزے مطلق ذکر شو بلز مقایدی لاغا مطلق دے حمل کئی پا مقاید بانے پدے کہ مختلف صورتوں نے زنی اتفاقی دے زنی بکی اختلافی دے خدا بکی اختلافی صورت دے کہ احناب دلتا مطلق پہ اطلاق جاری کئی و مقاید پہ تقید بانی امام شافعی رحم اللہ کا مطلق ہم پہ مقاید بانی حمل کئی فیکون الاسم والکفارت بھی کلیہ مان اسم او کفارہ پہ دوارو کی راش ہم پہ یمین غموس کی او ہم پہ یمین منعقدہ کی فیطبق بین الآیتین انو اگر تطبیق دا آیتون پہ منز کی بحاظ النمت بدی طریقہ بانی کئی چدا یو حملے پر ابل بانی مطلق حملے پہ مقاید ونحن نقول او منگا دسی ویوج ان معنى العزم والکسب مجاز فی قولی تعالی بما عقدتم الایمان معنى دا عزم و دا کسب مجاز دے پا دیکھ قول دا اللہ تعالی کیچے بما عقدتم الایمان اول حقیقت هو المنعقدت فقط حقیقت پا دیکھ اگا آئی امین منعقدہ دے نو فا آیت المائدت دا سورة مائدی آیات چلے تدلو على ان الكفارت فی المنعقدت فقط اگا دلالت پا دیکھئی چے کفارا فقط پا یمین منعقدہ کدا بخلاف ما کسبت قلوبکم پی البقرت پا انہو عامن اگا عام دے للغموس والمنعقدہ اگا دوارت شامل لجمیعا والمواخذت فیہا مطلقتن او مواخذت پا غیق بدغزے کی مواخذت مطلقتہ نو فتصرف الى الفرد الكامل دا بوالا ولیش پرد کامل تردین با پرد کامل مراد چی وہو المواخذت الاخرویت چی مواخذت اخرویت دا نو دا دوارت شامل شوا او کفارہ چدا اگا پا قط پیمین منعقدہ کی شوا فیکون الاسم فی الغموس والمنعقدت جمیعا حاضر ہوا غائد تحریر بی حاضر المقام وسیجیو حاضر فی باس المعارضت ایزا انشاءاللہ تعالی پا باس دا معارضی کی باب دریس تفصیل داش والنکاح للوت دون العقد نکاح دا وطی دا پارا دے ندا عقب دا پارا یعنی دا نکانا مراد وطی دا نا عقد اے یکور نکاح المذکور فی قوله تعالی اگر نکاح چو مذکور دا فدی قول دا اللہ تعالی کے چو ولا تنکی حمان کہا اباؤکم من النساء محمولا علی الوطی دا محمول لے پا وطی بانی دون العقد نا پا عقد دا دینا وطی مراد دا اگر عقد چی اجاب و قبول لی اگر دے مراد نیچے ارکل دے دینا وطی مراد شوار انو پہ اشمل الوطی
وتی الحلال او الحرام دا شامل شو وتی حلال او حرام دواړو درا او الوتی به ملک الیمین ایزن وتی په ملک یمین سره هغه تم شامل شو نو ک یو سړی د یو خز سره عقد نکاح کړی دا غز ظلم نه دی په کار چلاغه سره عقد نکاح کی ک یو سړی نعوذ بالله د یو خز سره زنا کړدا نو دا غز ظل جایز نه دی چلاغه سره نکاح کی او کدا و سره وتی په وتی یمین سره کړدا ملک یمین سره هغه د وینځوا او د وتی کړو بیا زاده کړل نو بیا هم دا غز وې د سره نکاح نشي کولای ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم ولا تنكحوا ما نكح دا نکاح چره د مراد سره وتی نو چې د یو تن پلار د یو خی سره وتی وکړه په اړ تر کې سره چی نو د سړی د زوی لپاره وس دا غی سره نکاح کول جایز نه دی لان النکاح فی الاصل الضم نکاح په اصل کې ضم ته ویل کیږي او هو انما یکون بالوتی ضم په وتی کې ده ضم د وتی له موته ای سره او العقد انما سمي نکاحا لانه سبب الضم عقد ته نکاح دی وجن ویل کیږي چې دا سبب د ضم ده نو اصل کې نکاح ضم ته وای او عقد سبب د ضم ده نو دا تسمیه ده سبب شو په اسم د سبب سره لو من حيث اللغه په اعتبار د لغت سره حقیقت النکاح الوتی حقیقت د نکاح معنی حقیقت نکاح چې دا اغوتی ده زکه نکاح ضم ته وای او ضم هوتی کې ده او عقد چې دا مجاز ده ومن حيث الشرع اعتبار د شرع سره بالعکس په استلال شریعت کې نکاح حقیقت ده په عقد کې او ضم ده په وتی کې نو شافعی رحم الله حمل النکاح ها هنا على معناه المتعارف امام شافعی رحم الله حمل کړ ده په معنا متعارف باندې نو فلا يثبت حرمت المساهره بالزنا اغنه ثابت حرمت د مساهرت په زنا سره چې وسړی زنا وکړه د ښځې سره نو په دې باندې حرمت مساهرت نه ثابتېږي د دې د زوی د پاره د هغه سره نکاح کول جایز دی ونحن نحمله امن حملو دی لره په حقیقت لغوي باندې نو فتثبت لك بنثبت فنثبت نون د کتا ده قانون شینم سره فنثبت ثابتو منګا او کتا شینو معنی دا چې فتثبت ثابتی کی حرمت د مساهرت یا ثابتو منګا حرمت د مساهرت په زنا سره Yeah.